درپسی مړیو د زړه سره باچا درپسی مړیو د زړه سره باچا زمونږ اتل زړوره باچا د خپل اولس پرنز خبره باچا زمونږ طبیب زمونږ ډاکټره باچا د خپل اولس پرنز خبره باچا زمونږ طبیب زمونږ ډاکټره باچا زمونږ رنگین رنگین سحره باچا زمونږ زیړ زیړ مازیګره باچا د هر دشمن په مخ کې غره باچا هر یو طوفان ته سمندره باچا د هر دشمن په مخ کې غره باچا هر یو طوفان ته سمندره باچا او مونږ به د بیا د راتلو لارې سارو مونږ به د بیا د راتلو لارې سارو ای د مینو بریزره باچا چې چرته اوسې لکه ګل اوسېږا د خپلو خلکو مروره باچا چې چرته اوسې لکه ګل اوسېږا د خپلو خلکو مروره باچا په تا به ویاړ کوي راتلونکي نسل زمونږ شملې زمونږ څادره باچا په تا به ویاړ کوي راتلونکي نسل زمونږ شملې زمونږ څادره باچا مونږه بې وسه او بې ننګه نه وو مونږه بې وسه او بې ننګه نه وو خو راته یو شل سل لښکره باچا مونږه بې وسه او بې ننګه نه وو خو راته یو شل سل لښکره باچا د سپیو کور په کور به دوي سره خو تا ته یو شل مسافره باچا هغوی چې ستا قدر ونه پیژندو هغوی چې ستا قدر ونه پیژندو هغوی به تل وي در په دره باچا اوس څه بې خونده څه پیکه ښکارېږي اوس څه بې خونده څه پیکه ښکارېږي سیمه په تا و معطره باچا ځوانان به ټول درپسې کډې وکړي ځوانان به ټول درپسې کډې وکړي ای مفکره شملوره باچا زمونږ مؤذن زمونږ امام باچا زمونږ جومات محراب منبره باچا زمونږ مؤذن زمونږ امام باچا زمونږ جومات محراب منبره باچا ستا لرنا نه رقیبان سوځېدل ستا لرنا نه رقیبان سوځېدل ای د افغان په وطن لمره باچا شاعر دې ستا په غزل کې باچا پیغله دې ستا په سندره باچا شاعر دې ستا په غزل کې باچا پیغله دې ستا په سندره باچا د نر یا خرپ پی یا اترپ پی باچا شکر چلاړې خپه نره باچا د نر یا خرپ پی یا اترپ پی باچا شکر چلاړې خپه نره باچا او تا مونږ ته ښې خاطرې پرېښودلې زمونږ ترزن زمونږ بادره باچا قام دې غرقېږي په ځان نه پوهېږي قام دې ګډ شوی بې ګودره باچا قام دې غرقېږي ګډ شوی بې ګودره باچا د پښتنو د ارمانونو باچا د پښتونخوا تحریک رهبره باچا ستا په قدم باندې قدم به اخلو ستا په قدم باندې قدم به اخلو زمونږ سپېڅلې منوره باچا اندامونه تر اټکه پورې په تا راټول وي زوروره باچا اندامونه تر اټکه پورې په تا راټول وي زوروره باچا حاضر دې بیا د راتلو هیله لري حاضر دې بیا د راتلو هیله لري زما جانان زما دلبره باچا زما جانان زما دلبره باچا